مانو فهیم احمد دی بیسیکلی 4 صدی سره تعلق لرم خپل ریسټورانت کې منیجمنت باندې ما ز د باغچې حواله سره بتاوس ته یو سو خبر یو کما موږ سره په 4 صدی په ست باندې باغچا کلو شوی دا چې کما کې موږ سره فیملی پارک هم شته دی موږ سره شاپینګ مال هم دی سویټس هم دی موږ سره ریسټورانت هم دی 4 صدی خلکو لا د پیښور خلکو دا داسې مردان خلکو د پاره دا یو خسته سوچ د موږ د مشرانو نیولی وو چې دا 4 صدی خلکو د پاره زموږ د هوشا علاقو خلکو د پاره دوی د پاره یو داسې ځای کولو شي چې فیملی سره راشي خپلو خپلوانو سره یار دوست سره راشي بل موږ سره خپل د ریسټورانت کې کم چې موجوده دي کانې دي را سره نو هغې کې موږ سره چکن کړایز دي کم سپیشل دي وایټ هانډیانی را سره دیسی مرغ پنډي دي را سره سر او پلیټری دي را سره او تاسو بیا داسې وګورئ چې موږ سره شاته پارک هم دی پارک هم هغه فیسیلیټیز موجود دي چې څوک فیملی سره راتلی شي هغه سیکیور هم دي او هغې د هغه ریسپیکټ ورکول کیږي که نه سر بیا دې خوا موږ سره شاته یې شاپینګ مال دی هغې کې د بهر ورایټیز نه نور هم ښه ورایټیانې دي او په ډسکاونټ په آفر کې هم ډېر ښه دي د ریټ په حساب سره هم ډېر ښه دي نو تاسو ضرور راشئ دا باغیچه وګورئ د باغیچې خوند وګورئ او دې له موږ نوم ورکړی هم دی باغیچه ستاسو خپله باغی سر د دې اوپننګ سهار 9 o'clock نه کیږي د شپې 11 o'clock پورې وي کلو وی سر موږ سره پارک چې کم دی هفته اونلی د فیملی اورز وی فیملی اورز ټاکلې شوی ده سر دا زمونږ اونر چې کم دی میا لطیف ګل بچا دی میا احمد ګل دی چې دوی کم سربرا دی او د دې سو ون ایئر شو سر دا کلو شوی دی بالکل سر هوم ډیلیوری هم کیږي دلته خلک راځي خو زیات تر خلک د انجویمنت لپاره دلته راځي ځکه چې دی ته موږ هغه ایریا ورکړی هغه زم ورکړی چې خلکو د خوشحالۍ لپاره د خوشحالو لپاره دلته خامخا راځي دلته موږ سره دیسی مرغ پنډ دا دې ټرای کی موږ سره پلیټریز دی پلیټر دې ټرای کی سر
منګ سره باربیکیو کې کوم آیټم دي سره هغه دې ټرای کی نو انشاءالله انجوای بم کی مزه بم ته واخلی سره.